اسلامی امارت سخندوی د شریعت د الله د دین لخر د امت فتو عزت سمعنا واطعنا لا اله الا الله. نهم درس. لکه څنګه چې الله تعالی اسلام ته د داخلېدلو سرحدات ټاکلي او واضح کړي دي، همدارنګه له اسلام څخه د وتلو حدود هم ټاکلي دي چې په ماتولو یې مسلمان د اسلام نعمت له لاسه ورکوي او د کفر دایرې ته ننوځي. دا چې یو مسلمان له اسلامه وځي او کافر کیږي، پر همدې کس د کافر حکم کولو ته تکفیر وایي. د تکفیر تعریف څه دی؟ د تکفیر حکم څه دی؟ په کومو اسبابو پر یو چا د کفر حکم کیږي؟ دې پوښتنو ته ځوابونه او اړوند مسایل د تکفیر تعریف، حکم او اسباب تر سرلیک لاندې د قدرمن استاد قاری سید خوستی صاحب د فکری درسونو د لړۍ په نهم درس کې موندلی شئ. اسلامی امارت سخندوی د شریعت د الله د دین لخر د امت فتو. ګوره یو د تکفیر عام حکم ده، یو د تکفیر نازلول دی په یو مشخص باندې. مونږ یایو که نه چې فرضونه انکار څه ده؟ کفر ده. د فرض منځنه انکار کفر ده. اوس که مونږ یایو چې پلانی سړی ځکه کافر ده چې د فرض المنځنه منکر شوه ده، دلته هم دومره کفایت نه کوي چې د فرضونه انکار کفر ده. نه، کله چې مونږ دا حکم نازلوو په یو معین باندې، په یو مشخص کس نه مونږ دا حکم نازلوو چې دا پلانی کافر ده، ویلې کافر ده ځکه د فرض المنځنه منکر شوه ده. بیا یم متوجه؟ یو د فرضونه انکار ده، یو سړی د فرضونه منکر شو. متوجه به اوسېږئ، د نن سبق مهم ده. یو د فرضونه انکار ده، یو سړی د لمونځنه منکر شو، د فرضیت د لمونځنه منکر شو. دا سړی څه ده؟ د فرضونه انکار څه ده؟ کفر ده. که چېرته یو سړی د فرض المنځنه منکر شو، موږ دا حکم کو چې دا پلونی کافر ده ځکه د فرض المنځنه منکر ده، دلته هم دومره بس نه ده چې د فرضونه انکار کفر ده. نه، دلته دغه حکم باید د څو مرحلو نه تیر شي. د دې لپاره علما کرامو د تکفیر لپاره 4 شروط مقرر کړي دي. کله چې موږ په دا یوه سړي باندې حکم کو چې دی کافر ده ځکه د فرض المنځنه منکر ده، 4 شروط به موجود وي. ولته خو یوه کې یوه خبره وه چې موږ وایو چې د فرضونه انکار کفر ده، که نه؟ اوس که موږ دا حکم نازلوو په یو معین باندې، دلته 4 شرطونه دي. دغه 4 شرطونه به موجود وي. اول شرط دا ثابتول چې دا کول، عقیده لرل، دا ویل، دا استناد د قرآن و سنت سره کفر ده. اول به دا ثابتوي چې دغه عمل یا دا عقیده لرل یا دغه خبره کول دا د قرآن و سنت په استناد سره څه ده؟ کفر ده. لکه مثلا فرض المنځ ده، فرض المنځ نه انکار کول کفر ده که نه؟ په استناد د قرآن سره، په استناد د حدیثو سره کفر ده. دا یوه خبره. کوم ملګري ته که خوب ډېر نه بیا به لږ جګېږي، لږ مخ مینځئ، ځکه دا درس ډېر مهم دی، توجه اوسئ. دویم، دا ثبوت چې دا کور د مکلف نه صادر شوه ده. دا کور د چا نه صادر شوه ده؟ د مکلف. دریم شرط دا ده چې حجت رسیدنه، دا کس چې موږ په ده باندې د کفر حکم کو، ده ته حجت رسیدله ده، دلیل می ته رسیدله ده، دا د دې نه خبر ده چې فرض د لمونځ فرض ده،
څو شرط شول؟ څلورم شرط دا ده چې موانع د تکفیر به په دې سړي کې نه وي. موانع د تکفیر به په دې سړي کې نه وي. دا څلور شروط شول. او موانع د تکفیر څو دي بیا؟ څلور دي. موانع د تکفیر څلور دي. اول مانع د تکفیر چې دا هغه جهل ده. جهل مانع د تکفیر ده. ګوره یوه مسله یوې نکتې ته متوجه اوسئ. موږ تاسې په اصولو کې ویلي دي، په اصول شاشۍ او په حسامي او په دې کتابونو کې موږ تاسې ویلي دي چې جهل عذر نه ده. جهل عذر نه ده په احکامو کې، په مسایلو کې. په باب د تکفیر کې جهل عذر ده. په باب د تکفیر کې جهل عذر ده. دا معنی د تکفیر ده. دا وروسته ځینې نوره بحث هم کو. او دلیل دې لپاره چې جهل عذر ده. دې لپاره دلیل چې دا هغه د ذات انواط حدیث ده. ذات انواط چې وا دا ولته یوه ونه وه. نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرام راغلي ته چې اجعل لنا ذات انواط کما لهم ذات انواط. مونږ ته هم داسې یوه ذات انواط ونه جوړه کړه یا رسول الله. که دوی دپاره چې ذات انواط ده. ذات انواط ونه چې وه دې لوندې به دوی دې ونې ته به دوی عبادتونه کول او د دې ونې دپاره به دوی ذبحې کولې. دلته به دوی شرک کول. دغه دې ته دوی د بت فکر هغه لرله، عقیده لرله د ذات انواط ونې ته. نو اجعل لنا ذات انواط کما لهم ذات انواط. مونږ ته هم داسې ذات انواط ونه جوړه کړه. اوس د ذات انواط غوښتنه کفر نه ده؟ کفر نه ده. نبي کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایي چې تاسې کافران شوئ؟ نه، ځکه دوی نه خبره و دې حکم نه. نو جهل مانع د تکفیر نه. جهل څه ده؟ مانع د تکفیر نه. یو دویم مانع د تکفیر خطا ده. خطا مانع د تکفیر ده. په خبره کې خطا شو. یوه داسې خبره په خطایي کې نه وته چې خبره دی کفر ده. داسې عمل په خطایي کې نه وشو چې عمل دی کفر ده. دا هم مانع د تکفیر ده. که چېرته یو چا په خطایي سره داسې عمل وکړو دا به کافر نه بللی کېږي. او دلیل دی دې لپاره دلیل حدیث مشهور حدیث ده. اصحاب السنن نقل کړی د ناقې حدیث ده. مشهور حدیث دی ناقې ده. دوسته ویلی وي نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اوږد حدیث ده چې یو سړی وي دغه نه خپله وښنې خوراکه او دا شیون بور کړي دي، اوبه هم بور کړي دي، بیا هغه وښه یې نن ورکه شي. چې کله ورکه شي نو دا بس ناامیده شي چې نوره مړ کېږم، سخت تږی یم، نه یوه داشت دو فلات دو. نو بیا دا یې د یوې ونې لاندې کښېني څملي او بس په دې امید څملي چې مړ کېږم. دې وخت کې خوبیولی شي. چې خوبیولی شي سترګې جګې کې ویښ شي، هغه وښه چې دو هغې باندې هر څه بور دی او د ده سار ته ویلوړه نو. نو دا د ډېرې خوشحالۍ نه وایي اللهم انت عبدي وانا ربك. حدیث الفاظ دی اللهم انت عبدي وانا ربك. الفاظ دی کفر دی کنه. خدا سړی په خطا کې وایي. اوس په حدیثو کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ویلي چې هغه سړی بیا کافر شو، ځکه خطا دو. خطا مانع د تکفیر دو. په خطا سره یو سړی نه داسې یو عمل وشو، داسې یو قول تی نه وشو، دا سړی کافر نشي ګرځېدلی. دریم مانع د تکفیر چې دا هغه اکراه ده. یو سړی چا مجبور کړو داسې عمل یې په وکړو چې هغه د کفر ده. یو سړی چا مجبور کړو داسې قول یې په وکړو چې هغه د کفر ده. دا سړی موږ کافر نه بولو. الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان. قرآن صریح آیات ده. څوک چې مکره و الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان. یو سړی مکره ده په زوره چا په ده باندې د کفر کلمه ویله، په اجماع د امت سره سړی کافر نه ده. سیرات کې هم دا وویله چې د یاسر ده که د هغه زوی د بچی یاسر است یا خود یاسر است بخشالم که مادر یایش هم با قتل میرسونه با کفر از این زبان اقرار میکنه. بالکل داسې ډېر پکې شوي دي. څلورم مانع د تکفیر چې دا هغه تأویل ده. څلورم مانع د تکفیر تأویل ده. یو سړی تأویل کوي، د یو فرض په فرضیت کې تأویل کوي، یا د کفر یوه کلمات یو خبره دو دای هغې په تکفیر کې تأویل کوي. نو تأویل کوونکی هم کافر نه ده او تأویل هم مانع د تکفیر ده. دلیل دی حضرت عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې د عثمان ابن مظعون
رضی الله عنه شراب چې خلو په نیت د حل سره. عثمان بن مظعون رضی الله عنه شراب و چې خل یو عمر رضی الله عنه په دوره خلافت کله چې دته حاضر شو وی ته چې ویلې د شراب و چې خل عمر رضی الله عنه دوی ته وی چې ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا. عمر رضی الله عنه ته د حل عقیده لري دوی ته چې او بالکل حلال دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مرګ نه وروسته دا حلال شو شراب. نو شراب په عقیده د حل چې خلی وو نو حلال د حرام ویل کفر نه ده خود د تأویل کولو د څه کولو تأویل کولو. عمر رضی الله عنه په دمن یوازې د شرب الخمر حد د شرب الخمر قائم کړو او حد د ارتداد په قائم نه کړو چې دی وی چې ته مرتد شې ځکه شراب د حلالم بلوي ځکه دا تأویل کوون کو نو تأویل هم مانع د تکفیر ده. کچې ته یو څوک تأویل کوي دای مونږ بیا کافر نشو بلل. موانع د تکفیر څه شول؟ اول جهل، دویم خطا، دریم اکراه، څلورم تأویل. جهل دلیل حدیث دی د اذات انواط حدیث ده او دویم خطا ناقی ولا حدیث دلیل ده. اکراه د الا من کره وقلبه مطمئن بالایمان او تأویل دلیل د حضرت عمر رضی الله عنه او د حضرت عثمان رضی الله عنه حدیث. جهل، اکراه، خطا، تأویل دا څلور موانع دي تکفیر دي. یو منټ شرطونه مزدا کړل. شرطونه څلور دي. اول دا ثابت دي چې دا کړل او دا ویل په استناد د قران او سنت سره ده کفر ده. دا ویل او یا دا عمل کول په استناد د قران او سنت سره ده کفر ده. فهمیدي؟ یو مثلا فرض منځ ده کنه د فرض او فرضیت په قران سره ثابت ده کنه د فرض او د فرضیت نه د انکار په قران سره کفر ده کنه دا به ثابت وي. دا ثابت دل چې دا عمل کول یا د خبره کول په قران او سنت سره استناد د قران او سنت سره دا کفر ده. یو شرط. دویم شرط دا ثبوت چې دا کار د مکلف نشوي ده. دوه شو. دریم شرط حجت رسیدنه د سړي ته به دلیل رسیدلې. څلورم شرط موانع د تکفیر بشتون نه لري او موانع د تکفیر څو دي؟ څلور دي. څلور موانع د تکفیر دي. دا مخکې زونو رحم وس کته ته سوال نه لرو. قهر او غضب په وخت کې هغه کچیرته داسې حالت ته رسیدلې وي چې دا د قهر او د غضب حالت چې دا بنا د حالت دی طلاق باندې لکه په حالت د غضب کې یو څوک طلاق وږي نو هغه بیا فقه کې علماء تفصیل کړی دی چې ته د غضب او د قهر داسې یو حالت ته رسیدلې وي چې دا اصلا بهوش غوندي وي مدهوش وي نو بیا په دمن موږ د کفر حکم نشو کولای. کچیرته عادي قهر او غضب وي نو بیا نشته. ها اوس موږ ارڅو د خبرې دا سړی موږ کافر بولو د فرض المنځ د فرضیت نه انکار کړل. دولته څلور شیان ضرور دي. اول دا چې دا د فرضیت د المنځ په قران او سنت سره ثابت وي. ثابت ده کنه؟ صحیح شو. دویم شرط وو دلیل رسیدن حجت رسید نه مخکې مکلفیت وو. مکلف وي دا سړی. دا سړی به کسو چې دا مکلف ده کنه بالغ ده عاقل بالغ ده لیونای خو نه ده نشه خو نه ده کړی او بیهوش خو نه ده دماغي هغه خو نه لري لیوانای خو نه وي دا به ثابت وي. کچیر ته دا سړی معصوم هغه نه بلوغ ته نه ورسېدلی یا لیوانای و یا بیهوش و یا په حالت د نشې کې و په دې حالاتو کې په د باندې کفر حکم نه شو کولی. دویم حجت رسیدنه دا سړی ته حجت رسیدلی ده. دا سړی چې د المنځ د فرضیت نه منکر شوی ده دی په دې خبر ده چې د فرض المنځ نه انکار کفر ده او د المنځ فرض ده حجت پې رسیدلی ده. درې شول. څلورم آیا دا سړی خو د فرضیت نه جاهل نه ده
یا په دې جاهل خو نه ده چې د فرض نه انکار کفر ده. یو دویم دا سړی خو خطا شوی نه ده، په خطایي کې خو دا خبره نه وي کړې. دریم چا خو مجبور کړی نه وي، اکراه خو نه وي. پنځم څلورم دا سړی خو تعویل نه کوي په دا فرضو کې، د فرضو تعویل کوونکی خو نه ده. کله چې دا شروط موجود شول موانع هم شتون نه درلود، اوس به په دې سړي موږ حکم کوو چې دا کافر ده. خو که چېرته شروط نه دي پوره یا موانع شتون لري په دې سړي باندې موږ حکم د تکفیر نشو کولی، موږ نشو ویلی چې دا سړی کافر ده. خوارج په تکفیر کې ډېر زړور دي، په کفر کې ډېر زړور دي، د کفر په حکم کې تکفیر کې. دا د داعش ویاند و ابو محمد العدناني، هغې په یوه غږیز پیغام کې دا یایي د هیئة الارکان په باره کې. هیئة الارکان دا په سوریا کې یوه دیموکراته ډله ده، جیش الحر هیئة الارکان دا یوه ډله ده. دوی دیموکراسي غواړي او انتخاباتو د لارې غواړي او دوی سره د امریکایانو ملاتړ هم ده. عینا داسې دي لکه د موږ امریکایي غلامانو، دوی هم داسې دي. خو هغه خلک امریکایانو او اروپایانو پورته کړي دي، د بشار الاسد په خلاف یې پورته کړي و، دوی به حمایت کولو، مرسته او کومک به کولو. خو هغه خلک چې دي هغې کې ښه نیک مجاهدین هم کې وو، په هغه هیئة الارکان کې او جیش الحر کې هغې کې نیک مجاهدین کې وو، د بشار الاسد خلاف یې جهاد کولو. خو مطلب مرسته هغه ویسته کړه، امریکایانو مرسته ویسته کړه. او په سوریا کې په راتلونکي کې نظام دیموکراتیک نظام غوښتو، جمهوریت او انتخابات دا شیان یې غوښتل.